نن خدای ته پته ده چې د دې خپلو ملګرو او ستاسو د شوق په خاطر زه څومره په تکلیف راغلی یم. یو مهرباني به کوئ چې نن زما تقریر به په عاشق او معشوقې باندې وي، زما تقریر به په نور څه نه وي، نورې خبرې نه درته ټولې په شپېته کاله کښې خلاصې کړي. سنیان مې هم پېژندلي دي او شیعګان مې هم پېژندلي دي. دا دواړه ډلې هسې اړتو پړتو دي. ما پروسه کالې غالباً تاسو ته ویلي چې مونږ سنیان د ابوبکر صدیق نامه الو، نو بیا مې دام درته ویلي چې د ابوبکر صدیق لور چې بی بی عائشه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ودېده، نو د هغې نکاح په آسمانونو کې خدای تړلی و. اډوله یې څنګه وه، جهیز یې څنګه و، ولیمه یې څنګه وه، دا اس نه و، اس نه و. سنیانو حضراتو، نن ستاسو د ودونو د اسلام سره ډېډي پیسه تعلق نشته، ډېډي پیسه. ستاسو ټول ودونه لعنت دی. په پنځه پنځه زره روپۍ ورته موټر سجاوئ چاره دې کښې به څه وي. ما به ماما کې نه وي نن په ډولۍ کې، او ورسره دوړدوړې هم ناستې مخکې. زه چې په مال دوکان کې ناست یم او دا د موټر راباندې تېر شي، نو ما له دا را یاد شي چې ما به ماما کې نه وي نن په ډولۍ کې. بیا زموږ یو اشنا دی، د هغه وادونو بینډې کښې راوستې وم. ما هلته دا نو څه ارامتوب کړی دی، یعنې مور مې ویل چې اخري دي دی اخري زوی مې دی چې لږ ارمان پې وباسم. وایي په دغه مور ته سټکورې شي، دغه زړې خدای په ګرنیټو لګوه. نن زړې چې څومره ورانې دي، اوس خو بله مزه جوړه شوه. د سړو پتلون ارتي او د جنکو پتلون پتلون سټایل دا پنډۍ پکې راوتي وه. پتلون سټایل پرتوګ نن جنکو جوړ کړی او دا رای ډیټو دی. دیخوا وګورئ، نن یو عظیم کنجر خانه درته جوړېږي لګیا دی. دین پلازا دا به د ښځو عظیمه ډمخانه او کنجرخانه وي. که تاسو دا وایئ چې مونږ به د ابوبکر په نامه او د عمر په نامه خلاص شو، والله که خلاص شئ. اهل شیعه که دا وایي چې د امام حسین په نامه به مونږ خلاص شو،
زما دی پا خدا قسمی که بی خلاص تاسو با انا خلاصی گئے چستاسو وعده داسی وشی لکه پا کربلا که دا علی اکبر وعده چشوه علی اکبر پرزان سنبال دا جنگ پلور زی درم نسکور زی رنبش پیدا وعده دا سار جنگ دا روان یزید سرا علی اکبر پرزان سنبال دا جنگ پلور زی لڑم نسکور زی پستر گوڑن شچ سوک دا سی شہزادگان وجنی دا مظلومان وجنی دا علی اکبر وعدہ پا کربلا کسی ہو دا حضرت علی وعدہ چکے دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو غختو او کینولو او پخپل ورطا دا بی بی فاطمی ایجاب و قبولو کو او دا ببر شرائے لپٹائے ورپسر کرا او جنکو تیویچ دا دا حضرت علی کو تبوزے ننو پاکستان دا کچنا زامنو نن دا غریبو ودون آن پا شادی حالینو کی آغا وردی وعده شده دی دا ملک ایزابت پسکول کی ملچه نکاله ملک ایزابت را غلی وقت سچر لندن نا لما یو اشنا دے دا غزے کی زد جمعی پورز ناسم آو اگر انن یو زبردست پروگرام دے مولانا سے بجازت و کچھ داو گل مالوی گو را دا ملک الزبت دا دلی دی دیانے وادو اور جنجی پتانگو کے روان پتانگو ستاسو وده ستاسو مره ستاسو جونده دا پا اغا طرز نئی چه کم طرز جناب محمد رسول اللہ خود لگه زما دی پا خدای قسمی چه دا جنت بویو نگو رئی دا جنت بوی خر بی دا زوی وعده بی کارڈ بی پا انگریزهی که چاپ کرده کئی که نکی کئی که نکی کارڈ پا انگریزهی که چاپ کری و دا مولاد نروادهی کارڈ چاپ کری یراشه چی لگه پا دواغان و رسخت کئی ایا مولا ماتبه دا لور دا ماشونی کارڈ می در لگلی تو خوران نلی ما ورتل چه از ما شما را ویلد اول سکالوا ملغو تکراوا دویم تو شرمون و شرمی گئی بی حیاء و بی غیرت قوما تاسو دا بارانی دم دا زمانی مسلمانان یئی دا بارانی دم پا موتی مالا که زو سیدما بارانی یو دمو دیر خسته دول که بے قبول نیو سڑے و آغا مشکیو اب ورطا کڑی دو زامن ورطا ویری چه سوی توب زدکا دی دول کی تا مگڑی گا کنی وجمو دی اگر ارخا بچی ہے بیانے گا دیگم توبہ بیانے گا دیگم
د ولی په غاړه ناست دی مشک ډکی بارانه شروع شو چې بارانه شروع شو نو دی ورته وایي چې نه ګډېږم درته زه زامنو ما نیکړی یم چې بیا یو ساعت تېر شو ویل نه ګډېږم که نه زامنو ما نیکړی یم که خیال وکوي دې ډورکي کې کله کله هغه د بلبلې اچولو چانس شروع کړي خو چې د بلبلې چال یې پکې شروع کړی دی نو دا مشک پس مکه رایشتی دی دوی ما نو د چاپلار خو به دې ته ټینګ شي او په ګډې دو شوی تاسو هغه قوم یې په دې مه نازېږئ چې جلسې ته رانیولو ملا تقریر هم واورېدو دا ملا ځان له د پلار کور وړاندې وی کنجرتوب نامه پې ولیمه کیدي په کوم شادي حال کې چې ښځې او نر یو ځای روټۍ خوري دا ولیمه ده وای دا ولیمه ده